د کراچۍ په هسپتال کې 40 کلنې واده شوې ښځې سره د ډاکټر شرمناک او غلط کار. دا عبرتناکه واقعه او مکمل تفصیل په همدې ویډیو کې راسره وګورئ. له هر څه نه مخکې درته په ویډیو کې ښه راغلاست وایم، په دې هیله چې تاسو به روغ جوړ وئ او دا ویډیو به تر پایه راسره وګورئ. دوستانو، لکه څرنګه چې تاسو ګورئ چې نن سبا زموږ او ستاسو په معاشره کې داسې خلک ډېر زیات پیدا کېږي چې د هغوی ښځې له کور نه د باندې یوازې وځي او د هغوی سره کوم نارینه هم نه ځي. هغوی اکثره وخت که تعویزګر ته ځي یا ډاکټر ته او یا کوم بل ځای ته یا هم بازار ته د سودا اخیستلو لپاره، نو دوی له کوره یوازې ځي، حجاب یې هم یا وي او یا نه، او کوم نر هم نه وي ورسره، چې د دې له وجې دا واقعه هم پیښه شوې ده چې تاسو ته په همدې ویډیو کې دا مکمل تفصیل بیانوم. نو امید دی چې ویډیو به تر پایه راسره وګورئ او که چینل مو نه وي سبسکرایب، دا هم درسره سبسکرایب کړئ. شازیه چې 40 کالو په عمر واده شوې ښځه ده، خاوند یې د رخ په فابریکه کې کار کولو. خاوند به یې یوه هفته د ورځې لپاره او یوه اونۍ د شپې لپاره کار کولو. شازیه 3 ماشومان درلودل چې 3 واړه یې د اپریشن په ذریعه پیدا شوي دي. نو د دې له وجې به د دې ملا هر وخت درد کولو. څو ځله یې خاوند ته ویلي وو چې زه داسې بیماري لرم، خو خاوند یې بیا هم هغه ډاکټر ته نه و وروستی، ځکه چې خاوند به یې اکثره وخت مصروف و او ښځې ته به یې خپل مصروفیت بهانه کولو. یوه شپه د شازیه په ملا ناڅاپه سخت درد راغلو. خاوند یې په ډیوټي کې و او بل څوک یې هم کور کې نه لرل چې شازیه سره هسپتال ته لاړ شي. د درد د شدت له وجې شازیه مجبوره شوه چې خپله لاړه شي. هسپتال ته په رسېدو یې خپل نوم د نمبرو په لیست کې شامل کړو. د 1 ساعت انتظار نه پس د شازیه نمبر راغلو. شازیه د ډاکټر کوټې ته په داسې حالت کې داخله شوه چې په کوټه کې کومه نرسه هم نه وه موجوده. د شازیه ډاکټر ته خپل مشکل بیان کړل. ډاکټر ورته په یوه بستر کې د څملستو هدایت وکړ او ډاکټر د شازیه د ملا په مالش کولو باندې شروع وکړه. په دې وخت کې ډاکټر شازیه ته وویل چې تا ته د یوې ستنې یا انجکشن ضرورت دی. ډاکټر یوه د نشې ستن ورته جوړه کړه او شازیه ته یې په ملا کې ولګوله. د همدې په خاطر باندې چې د ډاکټر په زړه کې شیطان څه فکرونه راوستي وو، ډاکټر د دې پر ځای چې ښځې ته سمه تداوي ورکړي، د نشې ستن یې ورته برابره کړه. شازیه د لنډې مودې نه پس په مکمله توګه نشه شوه. کوم وخت کې چې شازیه په هوش راغله، ګوري چې خاوند یې سر ته ولاړ دی. خاوند یې ورته وویل چې د الله شکر دی چې ته د مرګ نه خدای بچ کړې، نور هیڅ مشکل نشته. ډاکټر وایي چې ستا ښځه صرف دماغي حمله لري، دماغي حمله په راغلې وه او له دې وجې نشه شوې ده. په دې وخت کې د شازیه په زړه کې ویره او سترګو کې اوښکې موجودې وې، ځکه چې د نشې په حالت کې شازیه په دې یو څه پوهېده چې ما سره د ډاکټر لخوا څه روان دي. دا پیښه د کراچۍ په یو پرایویټ هسپتال کې 1 کال مخکې شوې وه. دوستانو، د دې پیښې څخه یا د دې واقعې څخه مطلب زموږ دا نه دی چې د ډاکټرانو بې عزتي وکړو. ډاکټران د ټولنې خدمتګار خلک دي، خو په دې کې اصل عبرت همدا و چې موږ تاسو باید کوشش وکړو چې خپلې ښځې او زنانه، هغه چې د کور نه د باندې ځي، باید خامخا ورسره یو نارینه موجود وي او همدارنګه په بشپړ اسلامي حجاب کې موجود وي، ځکه چې نن سبا ټولنه ډیره زیاته بېلارې شوې ده. او بل ډاکټرانو ته هم پکار دي چې ښځو سره په داسې ډول چلند وکړي لکه د خپلې خور، مور او لور سره چې کوي. نو امید لرم چې دا ویډیو مو تر پایه راسره لیدلې وي او تاسو به هم ورنه عبرت اخیستی وي. د نورو معلوماتو او ښایسته کیسو دپاره درسره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د زنګ نشان هم کلیک کړئ. مننه.